بسم الله الرحمن الرحيم شروع کوم د الله د نومنا چې ډېر مهربانا او رحم کون کې دے الف لام را كتاب أنزلناه إليك لتخرج الناس من الظلمات إلى النور بإذن ربهم إلى صراط العزيز الحميد الله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وويل للكافرين من عذاب شديد الذين يستحبون الحياة الدنيا على الآخرة ويصدون عن سبيل الله ويبغونها عوجا أولئك في ضلال بعيد الف لام را اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم دا یو کتاب دے چمونگا تا تنازل کرے دے د پاره د دې چې ته خلق د تیارونه رڼا تراولې دا غوي د رب په توفیق سره د هغه الله لاري ته چې زبردست دی او پخپله پخپل ذات کې ستایل شوی دی او د ځمکې او د اسمانونو د ټولو سیزونو مالک دی او سخته تبا کوونکې سزا ده د حق نه د انکار کوونکو خلکو د پاره چې هغوی د دنیا ژوند له په آخرت باندې ترجیح ورکوي چه هغوی د الله د لارې نه خلق منه کوي او غواړي چې دا لار دي د هغوی د خواهشاتو مطابق کږه شي دا خلق په ګمراهۍ کې ډېر لرې رسېدلي دي وما ارسلنا من رسول الا بلسان قومه ليبين لهم فيضل الله من يشاء ويهدي من يشاء وهو العزيز الحكيم موږ د خپل پیغام رسولو دپاره چې هر کله یو رسول لیږلې دی نو هغه هم د خپل قوم په ژبه کې پیغام رسولې دی دپاره د دې چې هغوی ښه په صفایي سره په خبره پوه کړي بیا الله چې څوک بیلاری کول غواړي هغه بیلاری کوي او چې چاته هدایت کول غواړي هغه ته هدایت کوي هغه غالب او حکمت والا دی ولقد ارسلنا موسى بآياتنا ان اخرج قومك من الظلمات الى النور وذكرهم بايام الله ان في ذلك لآيات لكل صبار شكور مونږ د دینه مخکی موسی علی السلام هم د خپل نخ سره لګلې دی هغه ته هم مونږ حکم کړي وو چې خپل قوم د تیارونه رڼا تراو باسا او هغه ته د تاریخ الهی په عبرتناکو قصو او رولو سره نصیحت وکړه په دې واقعاتو کې لوی نخې دی د هر هغه سړي د پاره چې هغه صبر کوونکی وي او شکر استونکی وي وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ اذْكُرُوا نِعْمَةَ اللَّهِ عَلَيْكُمْ إِذْ أَنْجَاكُمْ مِنْ آلِ فِرْعَوْنَ يَسُومُونَكُمْ سُوءَ الْعَذَابِ وَيُذَبِّحُونَ أَبْنَاءَكُمْ وَيَسْتَحْيُونَ نِسَاءَكُمْ وَفِي ذَلِكُمْ بَلَاءٌ مِّن رَّبِّكُمْ عَظِيمٌ یاد کړئ کله چې موسی علیہ السلام خپل قوم ته وویل د الله هغه احسان یا ساتي کوم چې هغه په تاسو باندې کړی دی هغه تاسو د فرعون والو نه خلاص کړی چې تاسو ته به سخت تکلیفونه در رسول ستاسو هلکان به وجل او ستاسو ښځې به ژوندۍ ساتلې باغی کی ستاسو درب در طرف نا ستاسو لوی ازمیخت وو وَإِذْ تَأَذَّنَ رَبُّكُمْ لَئِن شَكَرْتُمْ لَأَزِيدَنَّكُمْ وَلَئِن كَفَرْتُمْ إِنَّ عَذَابِي لَشَدِيد
او یا ساتي ستا سرب تاسولا خبرداري در کري وو چکو چري شکر گزار جوړ شوي زب درل نور زیاد در کرم او کو د نعمت نا شکري موکړه نو زما سزا ډیره سخت ده. وقال موسى ان تكفروا انتم ومن في الارض جميعا فان الله لغني حميد. او موسى عليه السلام اول چکو تاسو کفر وکړی او د ځمکې ټول اوسیدونکي هم کافران شي خو الله بے نیاز دی او پخپله پخپل ذات کی ستایل شوی دی. الم یاتکم نبأ الذین من قبلکم قوم نوح وعاد وثمود والذین من بعدهم لا يعلمهم الا الله جاء هم رسلهم بالبينات فردوا أيديهم في أفواههم وقالوا إنا كفرنا بما أرسلتم به وإنا لفي شك مما تدعوننا إليه مريب. آیا تاسو ته د هغه قومونو حالات نه دي در رسیدلی کوم چې ستاسو مخکې تیر شوي دي؟ د نوح علیه السلام د قوم، د عاد او د سمود د قوم، او د دین وروستو ډیر قومونه چې شماري صرف الله ته معلوم دی. د هغوی رسولانو چې کله هغوی ته صفا صفا خبرې او صفا صفا نښې راوړې نو هغوی په خپلو خولو کې لاسونه ونیول او وی ویل چې دا کم پیغام سره تاسو را لېږل شوي یی مونږه هغه نه منو او تاسو چې مونږ ته د کم سیز دعوت راکوئ د هغې په حقله مونږ په سخت پریشانه کوونکي شک کې پراته یو. قالت رسلهم أفي الله شك فاطر السماوات والأرض يدعوكم ليغفر لكم من ذنوبكم ويؤخركم إلى أجل مسمى قالوا إن أنتم إلا بشر مثلنا تريدون أن تصدونا عما كان يعبد آباؤنا فأتونا بسلطان مبين. داغوی رسولانو اویل آیا دا اللہ پا بارک شک دے چې د اسمانونو او د ځمکې خالق دی؟ هغه تاسو رابلی د پاره د دې چې ستاسو ګناهونه معاف کړي او تاسو له د یوې مقررې نیټې پورې مهلت درکړي. هغوی ورله جواب ورکړو تاسو نور هیڅ نه یې خو زموږ په شان انسانان یئ. تاسو مونږه د هغه هستو د بندګۍ نه منع کول غواړئ چې د هغوی بندګي زموږ د پلار نیکونو راسي را روانه ده کیږي. خدنو راوړی مونږ ته یو څرګند سند. قالت لهم رسلهم إن نحن إلا بشر مثلكم ولكن الله يمن على من يشاء من عباده وما كان لنا أن نأتيكم بسلطان إلا بإذن الله وعلى الله فليتوكل المؤمنون. داغوی رسولانو هغوی تویل واقعی مونږه هیڅ نه یو استاسو پشان انسانان یو لیکن الله چې پخپلو بندگانو کی پچا احسان کول غواړي پاغو احسان کوي او دا زمونږ په اختیار کې نه ده چې تاسو له سند راوړو. سند خو د الله په اجازت سره راتلی شي او خاص په الله باندې مؤمنانو له بروسه کول پکار دي. وما لنا الا نتوکل علی الله وقد هدانا سبلنا
ولنصبرن على ما آذيتمونا وعلى الله فليتوكل المتوكلون او مونږ دی ولی په الله باندې باور وکړو هر کله چې هغه مونږ ته د ژوند لارې ښودلې دي او کم تکلیفونه چې تاسو مونږ لرا کوي مونږ به په هغه باندې صبر کوو او باور کوونکو لا خاص په الله باندې باور کول پکار دي وقال الذين كفروا لرسلهم لنخرجنكم من ارضنا او لتعودن في ملتنا فاوحى اليهم ربهم لنهلكن الظالمين ولنسكننكم الارض من بعدهم ذلك لمن خاف مقامي وخاف وعيد اخر انکاریانو خپلو رسولانو ته ویل چې یا خو با تاسو زمون ملت ته واپس راځي کنه نو مونږ به تاسو د خپل ملک نه وباسو پس دا غینا دا غوی رب پاغوی باندې وحی راولېګله چې مونږ به دا ظالمان هلاک کړو او دا غوی نو رستو با تاسو پزمکه کې آباد کړو دا انعام دې د هغه چا د پاره چې هغه زما په مخ کې د جواب ورکولو نه یریږي او زما د عذاب دوا دی نه یریږي واستفتحوا وخاب كل جبار عنيد من ورائه جهنم ويسقى من ماء صديد يتجرعه ولا يكاد يسيغه ويأتيه الموت من كل مكان وما هو بميت ومن ورائه عذاب غليظ هغوی فیصله غوښتلې وه نو دغه رنګیې د هغوی فیصله وشوه او هر سرکشه حق دشمنه سړی شرمنده شو بیا د دې نه وروستو وړاندې د هغه دپاره دوزخ دی هلته به هغه ته د وینو زو غوندې اوبو د څکلو دپاره ورکړی کیږي چې په زور به یې د حلق نه د ښکته کولو کوشش کوي او په مشکله سره به ښکته تیریږي مرګ به د هر طرف نه په هغه باندې راخور وي لیکن هغه به مري نه او ورپسې به یو سخت عذاب د هغه سره مل وي مثل الذين كفروا بربهم أعمالهم كرماد اشتدت به الريح في يوم عاصف لا يقدرون مما كسبوا على شيء ذلك هو الضلال البعيد کم خلکو چې د خپل رب سره کفر کړی دی داغوی د عملونو مثال د هغه ایرې په شان دی چې هغه د یوې طوفاني ورځې سیلۍ الوزولې وي هغوی به د خپلو عملونو هیڅ خواږو ونه مومي دا د ټولو نه د آخري درجې ګمراهي ده الم تر ان الله خلق السماوات والارض بالحق إن يشأ يذهبكم ويأتي بخلق جديد وما ذلك على الله بعزيز آيات گوره نا چه الله د اسمانونو او د زمکی پیدایش په حق باندې قائم کړي دي کو هغه اغواړي نو تاسو به لری کړي او یو نوی مخلوق بس تاسو په زیرا ولی دا سی کول هغه ته هیڅ ګران نه دي وبرزوا لله جميعا فقال الضعفاء للذين استكبروا إنا كنا لكم تبعا فهل أنتم مغنون عنا من عذاب الله من
شيء قالوا لو هدانا الله لهديناكم سواء علينا أجزعنا أم صبرنا ما لنا من محيص او دا خلق چکلا پا جمع دا اللہ پا مخ کی بے پردیشی نو پا دوی کی چی سوک پا دنیا کی کمزوری وو حغوی با پا آغا وقت کی حاغ خلقو تا چی غٹان جوڑ شوی وو او آئی پا دنیا کی منگا ستاسو تابع وو آیا اس تاسو دا اللہ دا عذاب نا زمونگ دا بچ کولو دا پارا ہمسو کولے شای حغوی با جواب ورکڑی کچری اللہ منگ تا دا نجات سلاری خودلی وے نو منگ با ہم تاسو تا ضرور خودلی وا اس خو خبره یو شاندا کومنګا جڑا انګولا اوکړو او کو صبر اوکړو هو په هر حال کې زمونږ د بچ کې دوه هیڅ صورت نشته وقال الشیطان لما قضی الامر ان الله وعدكم وعد الحق ووعدتكم فاخلفتكم وما كان لي عليكم من سلطان إلا أن دعوتكم فاستجبتم لي فلا تلوموني ولوموا أنفسكم ما أنا بمصرخكم وما أنتم بمصرخي إني كفرت بما أشركتمون من قبل إن الظالمين لهم عذاب أليم او هر کله چې فیصله وشي نو شیطان به وایي حقیقت داده چې الله ستاسو سره کمی وعده کړی وي هغه ټول رښتینی وي او ما چې څومره وعده کړی وې پاغې کې ما یوه هم پوره نکړه زما په تاسو باندې څه زور خو نه و ما د دین سیوا بل څه نه دی کړی چې خپلې لارې ته مې تاسو له بلنه درکړه او تاسو زما بلنه قبوله کړه اوس ما مه ملامته کوئ خپل ځانونه ملامته کړئ دلته نه زه ستاسو فریاد اورېدی شم او نه تاسو زما د دین مخکې چې زه تاسو په خدای کې شریک کړی وم زه دا غې نه انکاری یم د داسې ظالمانو د پاره خو دردناکه سزا یقیني ده وادخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها بإذن ربهم تحيتهم فيها سلام د دې برخلاف چې کوم خلکو په دنیا کې ایمان راوړی دی او نیک عملونه کړی دي هغوی به داسې باغونو ته داخلولی شي چې لاندې به ترې نهرونه بهیږي هلته به هغوی د خپل رب په حکم سره همیشه اوسي او هل تبا داغوی هر کلی د سلامتیا په امباره کی سره وی الم تر کیف ضرب الله مثلا کلمة طیبة كشجرة طیبة اصلها ثابت وفرعها فی السماء تؤتی أكلها كل حين بإذن ربها ويضرب الله الأمثال للناس لعلهم يتذكرون آيات غورنا چې الله دا کلمې طیبې مثال پس سره ور کړې دي د دې مثال داسې دی لکه چې د یو خزات ونوي چې جرړې پزمکه کې جوړي خخې شوي وي او سانګي اسمان ته رسیدلې وي هر وخت هغه د خپل رب په حکم سره خپل میوه ورکوي دا مثالونه الله زکه ورکوي چې خلک تری سبق واخلي ومثل كلمة خبيثة كشجرة خبيثة اجتثت من فوق الأرض
اجتثت من فوق الأرض ما لها من قرار. او د خبيث کلمې مثال د یوې بدذاتی ونی پشان دی چې هغه د ځمکې نه ایستل کیږي او غورځول کیږي، هیڅ مضبوطی نه وي. يثبت الله الذين آمنوا بالقول الثابت في الحياة الدنيا وفي الآخرة ويضل الله الظالمين ويفعل الله ما يشاء. مؤمنان لا الله د یو مضبوط قول په بنیاد باندې په دنیا او په آخرت دوانو کې مضبوطیا ورکوي او ظالمان گمراه کوي. الله لرا اختیار دی چې سغواړي هغه کوي. الم تر الى الذين بدلوا نعمت الله كفرا واحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار. تا اولی دل هاغ خلق چی دا اللہ نعمتی بیاموندو او هغی پنا شکری سر بدل کرو او دا خپل زان سر خپل قوم دا حلاکت کورتا وردیکا کرو، یعنی دو زختا چی هغوی با پکی سوزی او هغا دیر بد زیده دا قرار. وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار. او الله لای شریکان جوړ کړل د پاره د دې چې هغه دوی د الله د لارې نه بیلاری کړي. دوی ته وایا خدا مزه وکړي، اخر ستاسو واپس تلل دوزخ ته دی. قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم، زما کمو بندگانو چی ایمان راوڑے دے ہغوی تا او آیا چی منز قائم کری او سوچی ورلا منگ ور کری دی داغینا پخکارا او پپٹا دنے کئی پلار کی خرچ کری، مخکې د دې نه چې هغه ورځ راشي چې په هغې کې به نه اغېستل خرڅول کېږي او نه به دوستي په کار راځي. الله الذي خلق السماوات والأرض وأنزل من السماء ماء فأخرج به من الثمرات رزقا لكم وسخر لكم الفلك لتجري في البحر بأمره وسخر لكم الأنهار. الله هم هغه دی چې ځمکه او اسمانونه پیدا کړل او د اسمان نه اوبرا ورولې، بیا د دې په ذریعه تاسو له د رزق دپاره قسمه قسم میوې پیدا کړې او هغو کشتۍ ستاسو دپاره مسخر کړه چې په سمندر کې د هغو په حکم سره ګرځي او دریابونه ستاسو دپاره مسخر کړل. وسخر لكم الشمس والقمر دائبين وسخر لكم الليل والنهار. او هغه نور او سپوږمۍ ستاسو دپاره مسخر کړل چې مسلسل روان دي او شپه او ورځې ستاسو دپاره مسخر کړل. وآتاكم من كل ما سألتموه وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها إن الإنسان لظلوم كفار. او تاسو لای هغه ټول سیزونه درکړل کم چې تاسو غوښتل
کتاسو دا اللہ نعمتنا شمارول غواړی نو نشی شمارلی. حقیقت دا دے چې انسان ډیر بے انصافا او ناشکر دے. وَإِذْ قَالَ إِبْرَاهِيمُ رَبِّ جَعَلْ هَذَا الْبَلَدَ آمِنًا وَاجْنُبْنِي وَبَنِيَّ أَن نَعْبُدَ الْأَصْنَامِ. یاد کړه هغه وقت کله چې ابراهیم علیه السلام دعا کړی وه چې پروردګارا د دې خار مکینا د امن خار جوړ کړه او ما او زما اولاد د بت پرستۍ نه بچ کړه. رب إنهن أضللن كثيرا من الناس فمن تبعني فإنه مني ومن عصاني فإنك غفور رحيم. پروردگارا دے بوتانو دیر خلق پا گمراہی کی اچولی دی کې دې شي چې دوی زما اولاد هم گمراه کړي نو په هغوی کې چې څوک زما په طریقه روان شو هغه زما دی او چا چې زما خلاف طریقه اختیار کړه نو یقینا ته معاف کوونکې او مهربان یې. ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاة فاجعل افئدة من الناس تهوی الیهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون. پروردگارا ما په یو وچ صحرا کې د خپل اولاد یو حصہ ستا د محترم کور خواته آباد کړی دا. پروردگارا دا ما زکا داسې کړی دی چې دا خلک دلته منز قائم کړي پس ته د خلکو زلونه دوی ته مایل کړې او دوی لا د خوراک د پاره میوه ورکړي کې دې شي چې دې شکر گزار جوړ شي. ربنا انك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الارض ولا في السماء. پروردگارا تا ته معلوم دی هر هاغه څه چې مونږه پټوو او هر هاغه څه چې مونږ ښکارا کوو او واقعي چې د الله نه هیڅ هم پټ نه دي نه په ځمکه کې او نه په اسمانونو کې. الحمد لله الذي وهب لي على الكبر اسماعيل واسحاق ان ربي لسميع الدعاء. شکر دې د هاغه الله چې مالای په دې بډاوالی کې اسماعیل او اسحاق انتظامن راکړل. حقیقت دا دی چې زما رب ضرور دعاګانې اوري. رب اجعلنی مقیم الصلاة ومن ذریتی ربنا وتقبل دعاء. اے زما پروردگارا ما منز قائم ان کے جوڑ کرے او زما د اولاد نه هم دا سی خلق را پور تکڑے چی دا کار کوی. پروردگارا زما دعا قبول کرے. ربنا اغفر لی ولی والدی ولی المؤمنین یوم یقوم الحساب. پروردگارا ما او زما مور او پلار او ټول مؤمنان په هغه ورځ معاف کرے کله چی حساب قائم شی. ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون انما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الابصار مهطعين مقنعي رؤوسهم لا يرتد إليهم طرفهم وأفئدتهم هواء. اس چی دا ظالمان خلق سکوی تو دا گمان مکوا چی اللہ داغین غافل دے. اللہ خود دوی رست کوی ها غورزی تا
چی حال بداوی چی سترگ بای بٹی را خطلی وی سرون بای پورت نیولی وی او مندی بوهی بر با پیو مخکوری او زرون بای الوطلی وی وأنذر الناس يوم يأتيهم العذاب فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب نجب دعوتك ونتبع الرسل أَوَلَمْ تَكُونُوا أَقْسَمْتُمْ مِنْ قَبْلُ مَا لَكُمْ مِنْ زَوَالٍ وَسَكَنْتُمْ فِي مَسَاكِنِ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَنفُسَهُمْ وَتَبَيَّنَ لَكُمْ كَيْفَ فَعَلْنَا بِهِمْ وَضَرَبْنَا لَكُمُ الْأَمْثَالَ اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو دوی دهاغ ورزنا اوی روا کلچی پاغوی عذاب راشی نو پاغا وقت کی با دا ظالمان اوائی چی اے زمونگ ربا مونگ لکشان محلت نور راکڑا مونگ بستا دعوت قبول کلو او در رسولانو پیروی باو کلو لیکن هغوی تبا صفا جواب ورکلی شی چی آیا تاسو هاغ خلق نئے چی ددین مخ کی بمو قسمون خوڑل او ویل بمو چی پا مونگ باندی خو حس کل زوال راتلون کے ندی حالانکہ تاسو دا هاغ قومون پا کلو کی او سی دلی وی کمو چی پخپل زان باندی ظلم کرے وو او تاسو لی دلی وو چی مونگا دا هاغوی سرا سلوک اکڑو او دا هاغوی مسالونا مونگ تاسو تا بیان کری وو او تاسو مو په کړي وای وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وان كان مكرهم لتزول منه الجبال هغه خپل ټول تدبیرونه وکړل لیکن دا غوي د هر تدبیر جواب د الله سره وو اگرچه داغوی تدبیرونا داسی دا غزب و چی غرون بپی اخوزیگی فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله ان الله عزیز ذو انتقام نو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم تو هرگز دا گمان مکوا چې الله با د خپلو رسولانو سره د شوو وادو خلاف ورزی وکړي الله زبردست او بدلا غستون کې دی یوم تبدل الارض غیر الارض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار او یا رودوی دا حاغ ورزینا کل چیز مکا او اسمان بدل کلیشی او بلس بطری جور کلیشی او طول بدی و قهار اللہ مخیطا بے پردے حاضر شی وَتَرَ الْمُجْرِمِينَ يَوْمَئِذٍ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ سَرَابِيلُهُمْ مِنْ قَطِرَانِ وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب پدغ ورزبا تو مجرمان اووی نه چې په زنجیرونو کې به لاس خپین ختلی وي او د تارکولو جامې به اغوستلی وي او د ور لمبې به په مخونو باندې راخوري وي دا به ځکه وي چې الله به هر چاله د هغه د عمل بدلور کوي بېشکا په حساب غستو کې د الله هیڅ وخت نه لګي هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد
أنكر أولو الألباب دا یو پیغام دے د ټولو انسانانو د پارا او دارا لګل شوی دے د دې د پارا چې هغه د دې په ذریعہ خبردار کړی شي او هغه ته معلوم شي چې په حقیقت کې الله بس هم یو دے او چې څوک د عقل خاوندان دي چې هغه په هوش کې راشي.